السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په نننۍ ویډیو کې به موږ څه داسې شان ایډیټینګ کوو، خو د داسې شان ایډیټینګ دپاره به تاسو دوه تصویران وباسئ په خپل موبایل کې. یو به دا شان تصویر وباسئ او د دویم تصویر چې کوم دی هغه به دا شان وباسئ. چې کله تاسو داسې دوه تصویران وباسل نو ټولو نه اول به تاسو هغه نه بیکګراوند ختم کړئ. که تاسو ته چیرې بیکګراوند ختمېدو طریقه نه درځي نو لینک په ډسکرپشن کې موجود ده، تاسو هغه ویډیو وګورئ. تاسو په خپل تصویر نه په یو کلیک سره بیکګراوند ختمولی شئ. چې کله تاسو ترې نه بیکګراوند ختم کړو نو تاسو به بیا دلته راشئ، خپل پیکارت اپلیکیشن په خپل موبایل کې اوپن کړئ او ټولو نه اول به تاسو چې کوم د بیکګراوند دی دا به تاسو د پیکارت اپلیکیشن ته راوړئ. چې کله تاسو د پیکارت اپلیکیشن ته راوړو اوس په تاسو دلته کې په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او کم تصویر چې تاسو دوه وباسلي دي هغه به تاسو د بیکګراوند مې هم ترې ریموو کړی دی نو هغه به تاسو دلته ته راوړئ. دا اول به دا تصویر راوړئ، بیا به تاسو په پلس نشان باندې کلیک وکړئ او په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او دا تصویر به راوړئ. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره ولګول پلس نشان باندې به کلیک وکړئ، ایډیټ فوټو باندې به کلیک وکړئ، دا تصویر به تاسو دې ته دوباره هغه تصویر راوړئ او روټیټ به یې کې داسې طریقې سره به یې ولګئ. بیا به تاسو بره په ټیک مار باندې کلیک وکړئ. چې په ټیک مار باندې مو کلیک وکړ نو اوس په تاسو دلته کې په ایفیکټ باندې کلیک وکړئ او دلته کې FX چې کوم تاسو ته ښکته لیکل شوی دی په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او HDR باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله دا تاسو وکړو نو په برش باندې به کلیک وکړئ او دا ټول چې کوم دی نو دا به تاسو صرف په خپلو کپړو باندې یوز کړئ چې تاسو کپړې لږ چمک وکړي. نو زه لږه ویډیو سکیپ کوم نو تاسو ګورئ ما صحیح طریقې سره هغه ټول یوز کو. نو تاسو به بیا په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس په تاسو دلته راشئ ډراو ته او دا تصویر به په خپل موبایل کې سیو کړئ. چې کله دا تاسو په خپل موبایل کې سیو کړئ نو اوس په تاسو دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو په لیټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړئ او د تصویر ته به تاسو معمولی شان کلر وکړئ. چې کله تاسو دا په لیټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړئ نو ټولو نه اول به تاسو په لایټ باندې کلیک وکړئ. زموږ د تصویر کې لایټینګ چې کوم دی هغه لږ زیات نو موږ به یې لږ کم کړو. بیا به تاسو په چابۍ باندې کلیک وکړئ، اول نمبر باندې ټمپریچر چې کوم دی دا به تاسو معمولی شان کم کړئ او بیا به تاسو په میکس باندې کلیک وکړئ. ټولو نه اول به دا کلر چې کوم دی د کلر باندې به کلیک وکړئ او هیو چې کوم دی هغه به مخکې سچوریشن به کم کړئ، سچوریشن به زیات کړئ او لومینس چې کم دی هغه به کم کړئ. بیا به د کلر ته راشي، هیو به کم کړئ، سچوریشن به زیات کړئ او لومینس به کم کړئ. بیا به د کلر ته راشي، هیو به کم کړئ، سچوریشن به هم کم کړئ او لومینس چې کم دی هغه به زیات کړئ. بیا به تاسو د اول نمبر باندې چې کم کلر دی دته به راشي، هیو به کم کړئ، زیات کړئ او لومینس سچوریشن به زیات کړئ او لومینس چې کم دی هغه به کم کړئ. بیا به تاسو اټول چې پینک کلر کم دی اټولو نه اخر نمبر باندې هغه ته به راشي، هیو به لږ کم کړئ، سچوریشن به مخکې کړئ او لومینس به کم کړئ. بیا به تاسو په ډن باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو دته راشي، کلیریټي چې کومه دی هغه به تاسو معمولی شان مخکې کړئ او ویګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان ښکته کړئ. بیا چې کله دا تاسو وکړو نو بیا به تاسو ورپسې چې کم بل آپشن دی دته به راشي، شارپینګ چې کم دی هغه معمولی شان مخکې کړئ او نایس ریډکشن به معمولی شان مخکې کړئ. نو تاسو ګورئ تصویر ښه صحیح طریقې سره سیټ شولو. د دې بیکګراوند لینک چې کوم دی هغه به زه په ډسکرپشن کې ورکړم، تاسو هلته نه د ډسکرپشن نه بیا دا بیکګراوند چې کوم دی دا تاسو په خپل موبایل کې ډاونلوډ کولی شئ. که ویډیو مو خوښه شوي نو پلیز ویډیو لایک یې، کمنټ پې وکړئ. د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پر خپل ورور عرفان الله ته اجازت ورکړئ. په لوی الله مسپارم، د الله په امان.